Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihil karim. Amma ba'd, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Darano aw ma'azizu ma'asilino Tairi wiki jur rogo si Aw da afiat libas mu patanwi Mish da umumi hukuk jaza mazmun da ta tashriku chi Umumi hukuk jaza albata pa'am dawal د حقوق او په خاص ډول د جزایي حقوق یو ډیره مهمه او پخوانی څانګه ده چې د جرایم او مجرمینو جزاګانو څخه په خاص او مشخص ډول نه بلکې په عام ډول بحث کوي یعنی د هغوی په ارتباط د عمومي پرنسپونه قواعد او موضوعات تشکیل تشریح کوي جزاګانو څخه په خاص او مشخص ډول نه بلکې په عام ډول بحث کوي د هغوی په ارتباط د عمومي پرنسپونه قواعد او موضوعات بیانوي د دې علم هدف خاصتا په ټولنه کې د جرایمو مخنیوی دی د نظم راوستل دی د نظم او امن عدالت ټینګول دی د دې علم اهمیت خاصتا د همیشنۍ ضرورت له مخې همیشنۍ ضرورت لایسه د تاریخ په ټولو دورو کې که هغه په ماضي حالت کې که په حال حالت کې په مستقبل کې د جرایمو او مجرمینو د موجودیت له امله ډېر ښکاره او روښانه دی خدای دې وکړي چې موږ د دې موضوعاتو په وړاندې کولو کې ستاسو هغه ضروریات رفع کړو ډېره مننه تشکر خوشحاله اوسئ بریا مو په برخه